منشیات دا سی دی چې دا د معاشرې د پاره یو ناسور دی دې سره ټوله معاشره تباہ کیږي زموږ نوې نسل د دې منشیات فیروشانو د لاسه او د دې سمګلرانو د لاسه زموږ نوې نسل ټوټل تباہ دی زموږ چې څومره تعلیمي ادارې دي په هغې کې منشیاتو د عام کېدو د وجې بچي مور پلار بچي دغه تعلیم دپاره رالیږي په تعلیمي ادارو کې د دې ګند د وجې زموږ نوې نسل ټول د تباہی په مخ باندې روان دی دې سلسله کې د دې خلکو خلاف مونږه کاروایان سٹارټ کړي دي او الحمدلله ډېرې کامیابۍ سره روانې دي دې کې پرون مونږ دا یو کاروای کړي ده چې په دې کې 24 کیلو 390 ګرام چرس دي او 5 کیلو 80 ګرام هیروین دي دا په دې ګاډي کې دوی سره یو الټو موټر کار دی جی اے ایف 7585 سپین رنگ کې الټو ده په دې کې دا یو الک ناستو د دنوم عطا محمد ول دی تاج محمد سکھ نوت مانځي عطا محمد ولد تاج محمد سکنا اوتمانزئی یو ددمور و مسمات حسرت زوجا تاج محمد یو خوردا مسمات فرشتہ دختر تاج محمد د پدی گاڑی کی خفیہ خانی جوڑی کڑی دی سچرس پہ خفیہ چرس او فیون پہ خفیہ خانوں کے پراتو 11 کیلو چرس چکم دے نو آغا دد دی مور خپل بدن نہ توکڑی دا زیڑ کاٹن ٹیپنی د دې زیړ کاټنټې په ذریعہ باندې د خپل بدن نه 11 کیلو چرس توکړو د دې د خور چې کومه ده مسمات فرشتہ 10 پیکټه چرس چې کوم دینو هغه دې د خپل بدن نه توکړو او نور چې کوم دین علاوه دي چرس او فیون هغه په گاډي کې خفیه خانه جوړوي هغه د اغه نه برآمد شوی دي د انټروګیټ شو په انټروګیشن کې د یو وی چې را ده چرس د پنجاب ته وړل پنجاب ته چا وړل هغه سم ډیټیل د دې نه غوښته شوی دي دلته چې دا چرس د لچا ور کړی دي د کم ځای نه روړی دي سه طریقې سره دا سمګلران دي مین د دې چرس سه طریقې سره وړل هغه ټوټل ډیټیل چې کوم دین په هغه باندې مونږه لګیا یو ان شاء الله او چې ساينټیفیک طریقو سره هغه مونږ پای کار کوو د کی چنور د سرکم شورکای واردات ان شاء الله ډیر زر باغم گرفتار شي د دې نه علاوه سیټي کې د دې منشیات فروشانو خلاف کاروایان سٹارټ دي اس جو سیټي جو هرشید خان او د اغه ټیم د یو لوکل لیول باندې چې کم دیږي کې هغه چرس خرسي او سپلای کوي محمد طارق ولد محمد ابراهيم سکنا شابڑا سراج آباد حال وینو گڑی سردریاب د پخپل گاڑی کې چرس مگل کول 2 کیلو چرس د سره هغه برآمد کړی دی بل دی بلال ولد تواب گل سکنا شیخان مرچکی د لوکل چکم پدی کلو کې دا چرس خرسی کی دغه د کول دی نیولې دی د قبضې نه 1110 ګرام چرس برآمد کړی دی د دې ټولو خلاف مقدمه رجسٹرډ شوی دی او پدی ټولو کې مونږ لګیا یو ان شاء الله دا زما وعده ده د چرس دی عوامو سره چې دا ناسور به ان شاء الله مونږ د دې معاشرې نه ختمو ډیره مهرباني زمان امت عام احمد دوسری دن کے روت مانزو اور اس نے منشیات و چرس ہو گئی سنگھ یار اس تا سے چل کر رہے تھے میرے جمع میں پشاور نہ راگش تو مردان تھا موڑل مردان تھا موڑل جی گاڑی کی وہ جی دا بکم جائے گی گاڑی کے پراس میں رجسٹر زنانو سر اسے پہ ہو جائے گی